بہت اچھی پیاری گھومنے کی جگہ ہے، اچھی ہے، اچھے لوگ ادھر، ہر بندہ گھومنے پھرنے کے لیے ادھر آتا ہے۔ دومره خسته وطن او بیا نر اتل په پاکستان کی نو زویم کی هر سړی دی راشي واته چې کوم دې ډیر خوره دی ماشاءالله او به دا دې روډونه صحیح دی۔ سواد چې دی نو د دې ښایسته ان شاء الله چې یو ځای نه رسي نو زما دغه خلکو ته دغه سیلګرو ته خواست دی چې سواد ته راشي۔ رحیم، السلام علیکم قدرمندو، کامران جان یم، دا محل موجود یم زاکٹ پارک کی سنگ کی تاسو ته پته ده چې سواد چې کوم دی هغه له الله پاک یو خایس ورکړی دی، خارون نه خلق راغل دي، ټورسٹ راغل دي د چکر دپاره، د دې ټورسٹ سره به خبرې اترې کوو چې سواد سنگ دی د سواد د خپلو په والی سره د سوال غواړي راځي موږ سره اوسې۔ یا نام جمال عبدالناصر ہے، میں جیلم شہر سے آیا ہوں۔ بہت اچھی پیاری گھومنے کی جگہ ہے، اچھی ہے، اچھے لوگ ادھر، ہر بندہ گھومنے پھرنے کے لیے ادھر آتا ہے، شہر اچھا ہے اور ٹھنڈی جگہ ہے، نو ٹینشن، سکون سے آیا ہے، سکون سے گھوم رہے ہیں، سکون سے رہائشیں ملی ہیں، کوئی زیادہ خرچہ نہیں ہے، یعنی کہ نارمل آدمی بھی آئے تو آرام سکون سے رہ سکتا ہے، گھوم سکتا ہے، پھر سکتا ہے، اس لحاظ سے بھی بہت اچھی اور بہت پیاری جگہ ہے۔ اقبال دے امنگ پینڈا نراغر اسلام آباد میں بات پختونخوا وطن دے رکھا وطن دے بل دا سوات نم اور ادل اوال تراتل نہ دا دیر زیات دوی سره مطلب دا دی چې زیاتې کول دي، دومره ښایسته وطن او بیا نه راتلل په پاکستان کې نو زویم چې هر سړی دی راشي او دلته دا دنیا وګوري، زمونږ پښتونخوا وطن ډیر ښایسته وطن دی، هر سړی دی الله راولي ګورټي ماشاء الله ښځه د سواد بل سړکونه تنگ دي خو دا خلک د ډسپلن پابند نه دي، آیا دا خلک ډسپلن پابند وي نو ان شاء الله دومره تکلیف بنه انډی اسلام آباد خلکو ته میسج ورکو چې تاسو راشي دا ښکلا وګورئ، دا وطن وګورئ، دا خلق وګورئ، دا زین وګورئ، نو ان شاء الله جی تاسو هم خوشاله یې۔ شاهد رحمان مز مرګر راغلی د اسلام آباد منګ راغلی رسید ماشاء الله سفر هم ډیر خوښ شو او خیلا قدا ډیر خونه وکړو، اسوات چې کوم دې ډیر خوره دې ماشاء الله او به دا دې روډونه هم صحیح دي، نو زه دوه مزرالته مخې نه بنده راورسیږي خص سکون سره آرام سي او انجوای مو کی بیرته شپې ته کور دم دان ورسی، نو دې ماشاء الله سیکورٹی ہم ڈیرا خدا اور ڈیر زمن مننا کوما جی سیکورٹی ڈیرا شکریہ والا اور کدام میسج ور کوما چے راضی دیو اور سپلے نے مینوں سوات راضی سار راضی وقتی خے انجوائے کوئی مقام بیر دسے انم صابر شاہ ہے دا سوات منگوری سره می تعلق تے کو ڈیر کولے زیر ہے او سمل چے سیلیاں چکر والا راضی نا نور علاقے ہم پاکستان کے کھلی دی بہرحال او سواد چې دی نو د دې ښایسته ان شاء الله چې یو زم نه رسي نو زما دغه خلکو ته دغه سیلګرو ته خواست دی چې سواد ته راشي او د سواد انتظامیه چې کم انتظامات کړي دي سیلګرو لپاره هغه هم د ستاینې وړ دي او کم پولیس د ټریفک پولیس چې دي هغه چې کم ډیوټي خپله سر انجام کوي هغه هم ډیره ښایسته په ښکلي طریقه باندې او د سواد خلکو عوام هم پکار دي چې موږ هم د دې سیلګرو سره تعاون وکړو او د دوی تو درکلی وو۔ زه د دې ټریپک د سیټي ټریپک انچارج یم، شکیل مې نوم دی او د دې ټریپک پلان لپاره چې کوم دی نو د اختر نه مخکې زمونږ ډی پی او صاحب سره چې کوم دی نو میټنګ شو او په هغه میټنګ کې چې کوم دی نو دا خبرې وشولې چې یاره لکه جوټیانې موټیانې به تاسو نه کوئ، تاسو په دې روډ باندې ټول ولاړې او د دې څومره چې دا میلمانه راځي نو د دې خلکو د خدماتو دغه لپاره به ولاړې ټول نه مخکې خو زه ستاسو شکریا ادا کوم، شکریا نه بعد دا کوم چې لکه دا کوم میلمانه چې را روان دي دې ته بالکل مونږ خپ دغه پلان کړی تاسو په خپله باندې نه د ټریپک د دغه او کم رش شو نو ان شاء الله کنټرول دی اوس دا بقایا چې کم روان دي نو دا دومره دغه نه دی ان شاء الله دا به هم کنټرول دی کوم څه مسله نه راځي خو زه ستاسو په وساطت سره د عوامو تم دا اپیل کوم چې اره لکه دوی په نو پارکینګ کې ګاډی نه ودرې د روډ په منځ کې ګاډی نه ودرې د پولیس سره تعاون کوي د سواد ډېر ښه خلک دی ډېر میلمه دوست خلک دی ډېر ښه تکړه خلک دی تاسو له بقدر عزت درکوي خو تاسو ته مهرباني زه ستاسو په وساطت سره دا سوار کوم چې اره دوی د په نو پارکینګ کې ګاډی نه ودرې د پولیس سره د شر نه کوي جګړې دي نه کوي
او چې سم مسله زره ټریفیک انچارج ما په دې پیزا غټ کې ولاړم ما سره دې رابطه ساتي چې څه خبره او څه دغه ما ته دی وای د دوی چې څه تکلیف او څه مسلې نه زده کوم مو خپل ټریفیک په اړه ویل چې کړه شا گاډه پنچر شو هغه ته ډیر ضرورت دی دغه ور لکوي تر شا څه نور ضرورت دی اور ته کوي پرچه به چالانونه به قطعا نه ورکوي د اختر د دې اتوار د ورځې پورې موږ دغه کړی چې د اختر د ډی پی او سی حکم دی چې بالکل به تاسو چالان نه ورکوي د اختر د ورځې دغه پورې چې کم دی نو لکه زموږ دغه چې موږ چالان چالان نه ورکوو خو دوی د وایلیشن نه کوي چې داسې یو غلط کار کوي چې د هغې نه روډ کې تکلیف وي عوامو ته تکلیف وي نو لکه دوی د وایلیشن نه کوي ځکه چې په دې کې خو ډېر مېلمانه هم راوځي زموږ د کلي علاقې خلک هم پکې روان دي بیمار هم پکې روان دي په دې کې ډېر سخت سیریس کسان هم روان وي تاسو ته زه لکه دا دې په وساتل سره تاسو دغه کومه چاره دوی دي زموږ د خلکو سره تعاون وکړي زموږ سره تعاون